السلام علیکم قدرمند کتن کو علی خان یما نن راغلو مانے رایتا دخپل خوب ملگری شانتو پٹی تا چرتا چی دشنو پٹو منس کی یو خست جنگڑ جوڑا دا منوالو دجوارو موسم دے منگ بدلت دجوارو دا وگو ڈاڑا چو دشانتو کشر رور ادنان دا ڈاڑی دا پارا وگی راماتی شانتو ڈاڑی دا پارا زیتیا روی روح الامین دا وگو نا پردے کموی شانتو دڑاڑی د پارا نغره تیاروی ادنان بالن ماتوی نغره تیار شو روح الامین اور بل کلو او پتی زور باندی وگی کې خودی شو اوس پیزانجانی د وگو نا پردی لرکوی اوس وگی پانگار کی کې خودی شول اوس بدا وگی پانگار ریتیگی مینوالو د شنو پټو منس کې د ډاډې خپل یو مزوي او دا وګوري مینوالو وګری تشول ملګرو خپو مینا باندې وګي وخوړل او په اخر کې پیزانجانی یو سو پردي شیرونه وړاندې کړل وی باغی باغی مزاج لرم تنای تنای گریوان غټم په پښتونخوا په فلسفه د باچا خان مینوالو دا د سوابای کلیوال خسته ژوند دی امید لرم ستاسو به زمونږ د ډاډې دا ویډیو خوښه شوې وي هم دې سره علی خان یوسف زیلا د خپلو ملګرو سره ورکې اجازت چرته چې یی خوشاله باد او بریالي اوسئ او د ژوند نه مزې اخلئ په لوی الله مو سپارم د الله پامان.